بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو السلام علیکم نن نی پروگرام کې زه حسن خان یو بیا تاسو هر کلی ومه ګران کتونکو یو طرف ته خو پاکستان سیاست روزانه خاص کر د 1300 میاشتو راسي الیکشنو شو د الیکشن نه پس بیا د حکومت جوړیدل وس حکومت هم جوړ شو سبا له به اخره چې کوم پړاو دی هغه د پرزیدنت او پاکستان یعنی د صدر پاکستان انتخاب دی چې هغه د آصف علي زرداری صاحب او د محمود خان اچکزی صاحب ښکاري داسې چې ډېره کانټه دار هغه کلوز یو مقابله به وي خو بیا هم چې کوم کوالیشن حکومت دی د دوی پړلپې باري ده نو هغه به سبا کېږي خو نن پروګرام کې موږ ایز یوزول زموږ چې خپله د خبر ټلویزیون کتونکو د پاره یا زمونږ د پاره چې کومه اهمه هغه د دې خطه کې او بیا په خاصه توګه افغانستان او د موږ چې وایو د انډس نه اخوا د دریا اباسین نه اخوا چې کوم صورت حال دی د سکیورټي حوالے سره یا د دهشتګردۍ حوالے سره دی دا زمونږ فوکس رهي نو نن موږ په دې باندې خبره کوو چې یاره پاکستان یو وارې بیا اقوام متحده کې د پاکستان مستقل مندوب هغلی منیر اکرم صاحب چې کوم سپیچ کړی دی نو هغې کې هغه دا ویلي دي چې یاره اقوام متحده نه یو قسم له غوښته کړې ده چې یاره د دې خبرې تاسو تحقیقاتو کې چې دا ټي ټي پي په کابل کې هلته کې روزلې کېږي هغوی ته وسله میلاویږي هغوی ته خوراک میلاویږي هغوی ته پټنځایونه میلاویږي هغه د هغوی حساب دا لګولی چې یاره دا 50,000 جنګجو دي یعنی جنګیالي دي نو دوی له دا هر څه څوک ورکوي دوی له دا جدید اصله څوک ورکوي دوی له دا پیسې څوک ورکوي د دوی مالی او نور چې کوم دی دوی سره امداد څوک کوي خو دې سره سم بیا 13 ورځ په پنډۍ کې د اډیاله چې کومه علاقه ده چېرته چې ډېر مشهور اډیاله مشهور هم د اډیالې جیل د وجې نه ده هلته کې درې دهشتګر چې کوم دی چې د هغوی سره هینډ ګرینیډس او نور آتشي کوم مواد دا سره وو هغې ارس کړي دي او د درې واړو باره کې چې کوم رپورټس دي لکه موږ خو دې وخت کې میډیا رپورټس باره کې خبره کوم نو هغه دا دي چې یاره دا درې واړه افغان ناشنل دي نو په هغې باندې هم دلته کې یو کنسرن دی چې یاره ګینې افغان طالبان بلکې یو پخواني کیرټیکر منسټرس خو په هغې باندې بیان ورکړی چې یاره لکه خو خیر ډېر څه داسې عجیبه غونته بیان دی چې یاره لکه دا طالبانو په معاونت سره یا د امارت اسلامي په معاونت سره چې کوم دی دا خلک پاکستان کې راځي او دهشتګردي کوي خو ما په خیال دغه بیاند د کمپریهنشن چې ورته ویلی شي د دې په دې ایشو باندې به خبره کوو چې یاره مستقبل د دې څه دی نو درې واړه مېلمانه چې ما سره دي تاسو سره تعارف کوم درې واړه چې کوم دی هم د خطې سره تعلق دی او هم په دې موضوعاتو باندې چې کوم دی ریسرچ هم کوي خبرې اترې هم کوي لیکن هم کوي وینا هم کوي او وړنا بې چوړنا چې ورته موږ ویا په دې ده ما سره خوا کې راستې اغلی تحمید صاحب تحمید جان صاحب چې دی دا د انټرنیشنل ریسرچ کونسل فار ریلیجیس افیئرس چې کوم دی د هغې ډایرکټر دی اسلام آباد بیسډ یو تھنک ټینک دی تحمید جان ډېره مننه پروګرام کې تاسو تار کلی وی او تحمید جان ریسنټلی د افغانستان چې دی یو ډېره موږ چې دوی کنه یو وایلډ وینډ غټه دوره کړې وه څه 12-13 ورځې تاسو هلته کې وی او مختلفو خطو ته تللي وو نو یو ډېر نوې دغه سره به راغلي نو هغه به هم تاسو سره شیر کړي بریګیډیر سید نذیر مومن صاحب د څه تعارف محتاج نه دی د دفاعي امور چې کوم دی د هغې ماهر او د دې سره سره د پاکستان او د افغانستان ترمنځ چې کوم صورت حال دی په دې د بریګیډیر صاحب څېړنې چې کوم دي ستاسو دپاره به ما په خیال سره نوې نه مسلسل د 100 کالو راسې هم بریګیډیر صاحب دا کار کوي موږ سره اکثرو پروګرامونو کې بریګیډیر صاحب تاسو هم پروګرام کې هرکلی وی ډېره مننه همدغه شان زمونږ سره اجمل سهیل صاحب چې دی افغان اکسپرټس او بیا په خاصه توګه د ملیټنسی حوالے سره ټیرریزم حوالے سره ایکسټریمیزم حوالے سره په دې خطه کې چې کوم دی څېړنه هم کوي او یو ریسرچ هم په دې باندې دی موضوع باندې کوي اجمل سهیل تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی وی مجھے ډېره مننه تھینک یو ویری مچ بریګیډر صاحب بسم الله به ستاسو نه وکړو لمبې د منیر اکرم صاحب ده موږ وایي کې نه یاره صاحب حالات لږ سمی طرف ته روان دي خو آوټ آف بلو چې دی په هغه وایي چې یاره لکه اقوام متحده ته وایي چې دی تاسو دغه وکي او دا د افغانانو دپاره یو سینسیټیو ایشو ده چې په دې باندې بیا خبره کوي تحمید جان نو څه سیریس دا یو اپروچ دی که نه دا منیر اکرم خپله ځانه چې کوم دی یو انیشیټیو اخیستی ډېر شکریہ بسم الله الرحمن الرحیم تر څو پورې چې دا موضوع دا واقعي ده چې دا موږ چې ګورو تاسو مو سره بحثونه کوئ د افغانستان میډیا کې کله تودې خبرې او کله سړې خبرې بحثونه
هغه خو چلیږي او دل طرف ته ستاسو باس چې کمی نو دا لږ نرم وي او بل طرف ته لږ ډېر فوکس وي نو د هغې مطابق چې مونږ ورته وګورو نو ضروري خبره د پاکستان ریپرزنټیټیو دی په یو این کې او بل طرف ته ډېر زوړ او ډېر تجربه کار تجربهکار ما په خیال د یو این د موست سینیئر او بل د هغه لهجه چې وګورئ نو ډېره نرمه او ډېره زړه راښکونکې وي خو ضروري خبره چې د خپل ملک نمایندګي خو کوي او په صحیح طریقې باندې کوي نو دا نه ده چې دا د هغه خپله خبره ده بلکې دا د حکومت پاکستان خبره ده او چا ته یې کوي اقوام متحده ملکونو ته یا خلکو ته یې کوي او د هغې تاثر دا دی بلکې د اقوام دا خپل رپورټونه چې کوم دي د افغانستان باره کې چار هلته دومره کسان دي هغه د ټوپک والا یا هغه ترهګر دي یا هغه په نورو ملکونو کې کاروایي هغوی سره دومره کډوال دي نور د خپلو فیملي خلکو سره دي بل طرف ته هغوی کم ځکې اوسیږي هغه یې هم ښودلې دي او بل طرف ته چې افغانستان کې کم دغه کوي چې بریدونه په افغانستان کې هم لګي هغه د داعش د دغه نه او بل طرف ته پاکستان کې داعش هم لګی او ټي ټي پي لکه خطه کې دهشتګردي چې کوم دی دواړه سایډو ته یو دغه دی دغه سیس دی افغانستان کې دغه تورونه د داعش باره کې چې اوس راغلي دي چې را پاکستاني سپورټ کوي یا تاجکستاني سپورټ کوي او بل طرف ته پاکستان خود شورونه وای چې را دا خلک دلته موجود دي او پاکستان سره خبرې اترې هم کړې دي په مغز مکه په مغه خاوره دا وای په مشرای کې نو اوس دا خبره چې را دوی له دا وسله څوک ور کوي نو موږ ته خدای حقیقت معلوم دی چې افغانستان کې تقریبا چې د 9 بلین ډالرو وسله پاتې شوې ده 9 بلین ډالر او په دې کې چې کومه وسله ناټو استعمالولا یا امریکایانو استعمالولا یا نور وسوالویت ملکونه چې هغه استعمالونه نو هغه ضروري خبره چې د دنیا ډیره جدیده وسله وه دویمه خبره دا ده چې دغه وسله په پاکستان کې چې کوم بریدونه شوي دي د هغوی نه هم دغه وسله ریکور شوې ده یعنې د هغوی نه راغونډه شوې چې هغوی دغه وسله استعمالوله درېیمه خبره دا ده چې دا وسله په دې خطه کې څنګه چې ورته موږ وایو کلاشنکوف کلچر نو کلاشنکوف کلچر کوم سر راغلی و چې هغه ځي ته روس راغلی و سوویت یونین راغلی و و چې کوم کلچر راغلی نه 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 بګیرې صاحب خبره زموږ نه ډېره کلاه ولاړله که نه دا زموږ موضوع نه ده زموږ موضوع دا ده چې پاکستان د دې مطلب دا دی چې پاکستان دا یقین دی چې امارت اسلامي یا طالبان چې دي دا د طالبانو مدد کوي دا د ټي ټي پي ټیرس چې کوم دي د دې مدد کوي یس نو لکه ځکه زه یم چې راغونډ کړو بیا ځکه تاسو موضوع موږ نه بل خوا لاړه ده زه دغه وایم چې دا صرف که موږ دې ته صرف دغه کوچی را پاکستان دا وایي نو هغې ته څه دلیل پکار دی او دلیل دغه دی دا ما چې د دغه کوچی را دا شیزونه شته دی اقوام متحده رپورټس هم راغلي بلکل دا یو حقیقت دی خو تحمید جان یو خبره کوي دوی چې رالل واپس او بیا د هغې نه پس چې کوم دی د انټرنیشنل ریسرچ کونسل د لاندې یو بل ډیلیګیشن هم د زمونږ چې کوم اکانیه ده مدرسې اکانیه د هغې د مشرانو یو ډیلیګیشن هم کابل ته لاړو زما په خیال دوه درې ورځې هغوی ملته کې مشرانو سره لیدل کتلو کړل تاثر تاسو دا راوړو چې طالبان وایي طالبان چې کله زه نو دا زه د افغان طالبان یادوم د امارت اسلامي یادوم بل طرف ته چې کوم دی ټي ټي پي نو هغه خو د هغې چې دی دهشتګرد هغوی مدد نه کوي بلکې هغوی ته ویلی هم دي داسې تاثر مونږ ستاسو د ویزټ نه واغسته چېرې تاسو به دا کار نه کوي بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه حسن خان صاحب او تاسو یو ډیره اهمه موضوع چې ته کړې ده دا د دې حتې که هغې طرف ته خلک دي که دې طرف ته خلک دي همسایه ملکونه یي همیش موږ دا خبره کوو چې دا کله هم نشي کېدی چې په پاکستان کې دې صورتحال خراب وي او افغانستان کې دې ټیک وي او دا هم نشي کېدی چې په افغانستان کې صورتحال خراب وي او پاکستان کې ټیک کرزی صاحب هغه کنجاین دا ډېر یو ډېر غټ حقیقت دی نو یو خو د دې حتې نه دا دهشتګردي او دا ترهګري ختمول دا د دې دواړو ملکونو باید یو مقصد وي هر چې تاسو خبره وکړه نو تاسو د ویزټ خبره وکړه نو زه به در ویم چې یو د هغوی آفیشل موقف دی او موږ چې چا سره ملو شوي لکه ډېر سینیئر خلکو سره موږ ملو شوي زما ملا شیرین صاحب سره براه راست ملاقات شو په دې مې ورسره خبرې کړې د ټي ټي پي په موضوع باندې تاسو ته پته لګي یا د هغې نه مخکې دلته راغلی و ذبیح الله مجاهد سره زما په دې موضوع باندې خبرې شوې وې د هغوی ترجمان دی نو ګڼ شمېر ګورنران او وزیران صاحبان او ډېرو خلکو سره په دې موضوع باندې خبره شوې آفیشل موقف د هغوی دا دی چې یاره موږ ټي ټي پي
په هیڅ صورت باندې نه سپورټ کوو او موږ دا نه غواړو چې د موږ سرزمین د پاکستان خلاف استعمال شي. دا یو آفیشل دا سرکاري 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 موږ پاکستان له موږ دا سرکاري بیان دا سرکاري موقف ته دا غي. دویم نمبر دا چې یاره د پاکستان موقف څه دی؟ نو د پاکستان موقف خدا دی چې یاره ټي ټي پی د هغه ځای نه افغان خاوره استعمالي خاوره استعمالي دلته راځي او کاروي کوي او د دې نه تقریبا چې افغان امارت اسلامي هم دې نه انکار نه کوي چې او د دې ځای نه هغوی ځي او خپل کاروي کوي او راځي، خو دا زموږ په کنټرول کې هم نه دي او موږ دا غواړو هم نه. دا د هغوی یو موقف دی. دویم نمبر دا یې چې کومه د اسلحې خبره تاسو دا وکړه، نو زما په خیال چې دې ټیم سره چې کله پاکستان په دې باندې ډېر زیات سخت سټینډ واغېسته، یعنی یو ابزرویشن به درته زه خپل ویم چې ما هلته کوم محسوسه کړه، نو هغه د پاکستان سټینډ یا احتجاج زما د خیال مطابق چې زه څومره خلکو سره ملاو شویم هغه هغوی سیریس اغېسته او په دې به سنجیدګۍ سره اغېستې، لکه داسې نه چې خبره په هوا کې الوزي، یا شاید چې د پاکستان څه سخت اقدامات داسې وو چې هغوی یې دې ته مجبوره کړي وي، او یا حقیقت کې هغوی چې کوم دی د خپل طرف نه دا کوشش کوي. خو یو حقیقت دا یې چې هغوی په دې مسله کې سنجیدګۍ سره غور کوي چې یاره دا مسله حل شي. دا زما ابزرویشن دی. دویم د اسلحې خبره تاسو وکړه، نو لومبې دې ټولې دنیا ته دا پته لګي کله چې امریکا لاړه، نو ټي ټي پي که دې طرف ته جنګېده نو هغې طرف ته هغوی سره یو ځای جنګېده، او هغه ټیم کې په اسلحې باندې یو لوټ مار شروع شو. بلکې موږ چې کله د هغه یو ټک استعمالو، بریګیډیر صاحب دی فلش آؤټ چې کله تې موږ خپل خطه پاکه کړه، نو موږ فلش آؤټ کړه هلته کې لاړل، که نه نو بیا زیره خبره وه. نه هغې سره راځو سهیل اجمل سهیل صاحب له چې دی هم د دي انکو اجمل سهیل صاحب، تاسو به دا منیر اکرم صاحب دا بیان که مو کتلی نه، نو خو ما هم دغه هغه لوبلوباب هم دغه دی دا کوم چې تاسو ته ما وویل چې یاره انویسټیګیشن پکار دی، او د هغوی خیال دا دی هغه موږ چې ورته دی نه دغه ډراکونه دا دی چې یاره ګینې افغان دولت دوی باندې یا سترګې پټې کړې دي، یا دوی ته وسلم ورکړي، دوی ته مالي معاونت هم ورسره کوي. په یو ټایم کې دا د اقوام متحده تیر رپورټ چې راغلی و په هغې کې هم دا خبره وه چې یاره امارت اسلامي چې دی دا د ټي ټي پي سره القاعده دغه سره او دې تنظیمونو سره چې دی کوي ورسره کومک ورسره کوي. سو هاو ډو یو سی اټ سر؟ سلامونه وړاندې کوم. زه اگر چې زه د طالبان حکومت سره ایډیالوجیکل ډیفرنس لرم، دا ټول ته معلوم ده چې زه یعنی د زما پولیټیکل کانسپټ چې کوم یو دغه زیات ډیموکراتیک دی او په لیبرل ویلیوز باندې ولاړ ده. ولې یو څه زه غواړم چې البته زموږ ریسرچ چې کوم ښیي دا چې نن ورځ په پاکستان کې ناامني ده، او دې پراپر افغانستان باندې اچول کېږي، او بالاخره د هغه ډلې ټپلې چې په افغانستان کې دي هغوی په دې کې ګرام ګڼل کېږي. زه فکر کوم چې لازمه دا ده چې موږ یو ژوره کتنه وکړو د خپله دغه د کاونټر ټیریزم ستراتیژي چې په پاکستان کې ده، او دې په څنګ کې د کاونټر ټیریزم کوم سټرکچرز چې دي په هغه باندې بیا کتنه وشي. زما په اند باندې او زموږ ریسرچ دا ښیي چې دغه سټرکچرز او دغه کوم ستراتیژي چې کوم یو ده، دا د اولد کلاس یا اولد سکول ستراتیژي ده، او د دغه نوې پړاو دپاره موږ نوې ستراتیژي ته او نوې سټرکچر ته ضرورت لرو. او دې پهڅنګ کې یو بله مسله زه هغه ته اشاره کول غواړم، دا ده چې هغه دې په پاکستان کې په ټوله کې دغه کلچر چې کوم یو ده، یا په ټوله کې دغه سیاسي تحرک چې کوم یو ده، دا رادیکلایز شوی ده. ځکه چې هغه وخت کې چې سړه جګړه په افغانستان کې وه، یا په نړۍ کې چې دا سړه جګړه روانه وه، په هغه کې پاکستان د متحده ایالاتو سره همغږی شو، او دوی څنګه وشو کولی چې فرضاً د روسانو په مقابل کې خنډ واقع شي. او دغه یوازینۍ لاره دا وه چې رادیکالیزم خواته خلک دعوت کوي، چې بالاخره د اسلامیک رادیکلایزیشن په ترڅ کې د هغه نه د کار اخیستلو سره روسانو ته ماته ورکړي. خو دغه کلچر یا دغه سیستم په پاکستان کې پاتې شو، او بالاخره دا نه تنها چې پاتې شو، دې ته وده وکړه. د بېلګې په ډول باندې زه تاسو ته وایم، لکه سلمان تاثیر صاحب چې یو د غښتلی لیبرال منسترانو د جملې نه و، هغه د خپله پاکستاني باډیګارد هغه د خوانه ووژلی شو.
هغه ولی وژل زکه چې دغه د باډیګارد دا رادیکلایز شوی و دا رادیکالیزم او څنګه پاکستان ته راغلی دا ادې پلان نه باید موږ پر افغانستان وشو که هر نظام په افغانستان کې دغه پړه باید زموږ خپل هغه کاونټر تروریزم او خپل هغه انټلیجنس ادارو باندې واچوو چې هغوی دا زمینه او دا فرصت یا دا اپرچونیټي منځته راوړل ورغلو ادې په حواله باندې چې دا خلکو ته څنګه اصلحې ورکول کېږي څنګه روزل کیږي زمونږ ریسرچ دا ښیي چې اوس لکه په یورپ کې دغه خلکو ته فرضاً د اسلامیک سټیټ دپاره چې دلته فعال دي یا نور کوم تیرست ډلې یا هغه لون وولف تیرست سیلس چې کوم یا دلته فعال دي یا سلیپنګ سیلس چې دلته فعال دي دوی ته څوک اصلحې ورکوي دوی ته څوک پیسې ورکوي زمونږ ریسرچ دا ښیي چې د یو ښه اسانه بازار د اصلحو دپاره ډارک نیټ کې ده تاسو که ډارک نیټ ته لاړ شئ کولی شئ چې غیر د ټانک او د ټانکونو نه او د جهازونو نه بغیر تاسو چې څومره وړه غټه اصلاح غواړئ دا په ډارک نیټ کې تاسو کولی شئ چې ډیل وکئ او هر چېرته چې تاسو غواړئ هلته ترلاسه کړئ پاتې شو چې دا پیسې څنګه دغه ډلې ټپلې ترلاسه کوي دا ډېره اسانه طریقه ده په د بلاک چین د لارې نه دوی کولی شي چې اوپن سی کې هر یو هغه سیز د خرڅلاو دپاره کېږي او په ډیجیټل کرنسۍ باندې دوی واخلي او خرڅې کړي او دغه مینجمنټ چې کوم یو دی دغه موومنټ چې کوم دی دا په ډېر اسانه طریقې سره کېږي چې تاسو کولی شئ چې په هر هېواد کې دا ترلاسه کړئ نو زما په اند باندې هغه اصلحه چې تاسو یا ډېری زموږ دوستان په دې باندې دعوا کوي چې دا د نایټو نه یا د امریکې نه وه اصلحه ده او دا ډېر نه موډرن اصلحه ده دا د هغوی په اختیار کې ده زما په اند باندې چې نایټو شو بالکل اجمل سهیل صاحب بریګیر صاحب اجمل سهیل صاحب دوه درې خبرې کو ډېر امپورټنټ خبرې وکړې یو خو کوشچننګ آر انټیلیجنس که نه چیرې لکه تاسو ډېر زوړ سکول آف تټ کې نه که اجمل صاحب لکه اند لایټر ټون باندې وایم چې دا خبرې چې کومې دي دا اوس ډېرې زړې شوې دي نوې ریسرچ هغوی وې د یورپ بیسټ هغه یو خو دا دی چې زمونږ دلته کې لکه ټیر سټرکچر خو پاکستان کې انفارچونیټلی ایگزسٹ کوي د لاسټ څلور پنځو ډیکیډز نه چې دی زمونږ دلته کې یو سټرکچر انفراسټرکچر جوړ کړی و د ټیرریزم دپاره د جهاد په نومو یا په هر نوم باندې یو خو هغه دویم خبره دلته چې پاکستان کې ماحول هم فرټایل دی چیرې لکه څنګه دوی د سلمان تاثیر خبره کړو لکه هغه ورځ زمونږ چیف جسټس په غلطۍ کې نه او ټیک ټاک فیصلې وکړلې او په هغې باندې کوم ریاکشن نه هغې هی هیز ټو اپر یا د لاهور د اچرا دا کیسه چې وختي مونږ اخو آفس کې کوله نو دا کوم شهربانو پولیس آفیسر چې کړی دی که نه نو دوی دا وایي او بل دا اصله چې کوم ده دا اوس فزیکل دغه نشته دی دا خو په ډارک نیټ ته لاړ شه ویر ایور یو لایک نو لکه پاکستان له دا خپل نوټس چې کوم دي دا اپډیټ کول پکار دي ما په خیال کې زه اور علی او دغه کوم په دې به تاسو خبر کړو وړه شاندمه ده د مې نه پس ګرانو کتونکو مونږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو پروګرام کې یو واری بیا هر کله بریګیر صاحب زه د اجمل سهیل رور خبره تکرارو منه خو تاسو نه ما تاسو کو چې زمونږ نوټس اپډیټ کول ضرورت لري دا داسې نه ده دا زمونږ چې منیر اکرم صاحب څنګه وي یا مونږ وایو چې خبره خو خلا چې ما ته کوېشن دا فریم کو کنه اوس کې دي چې تاسو هم دا نوټس اپډیټ کول نن سبا چې کوم دنیا په فاست فارورډ باندې روانه ده نن یو څه دی او سبا له بیا بل ایونټ کیږي نو واقعي ده چې دې سره خپل تکل خپل خپه کې ښودل او ډېر ګران کار دی لیکن نن سبا انټلیجنس اداري چې دی او هغوی سره چې کوم ټولز دي هغوی سره کومه طریقه کار دی وړاندې به هیومن انټلیجنس او اوس ډیجیټل انټلیجنس دی اوس دغه اے آئی چې ورته وایي آرټیفیشل انټیلیجنس دی کلاوډل نوې نوې سیزونه راغلي نو دا نه دي چې هغې نه پاکستان یا د پاکستان انټیلیجنس ادارې هغې نه خبر نه دي بلکې باخبر دي او باقاعده چې کوم ریسرچ کیږي هغه ټول ریسرچ د دغې لارې نه تیریږي او د هغې چې کوم پوینټس د هغه ملک کنسرن دي هغه ته هم راخلي بل طرف ته چې د کوم زه په دې سره منمه چې د اصلاحي ډیل په ټوله دنیا کې لکه څنګه چې انډر ورلد ټریډ دی دغه نمونه د دې هم کې لیکن افغانستان لږ مختلف دی ځکه چې دا لینډ لاک کنټری ده نو لینډ لاک کنټری هغه چې کوم بریم لینډ کنټریز دي چې سمندر سره دي هغوی ته خو ملاوېدل اسانه وي لیکن لینډ لاک کنټری ته او هغه د اوس راوچته شوی یا یو ملک یو دغه وي چې د هغې حکومت جوړ شوی هغوی ته ډېره ګرانه خبره درېیمه خبره چې بل خواته ولې راځي چې دلته په خپله موږ د هغوی په میډیا باندې لیدلی چې دلته د وسلې ډیپو میلاو شو دلته دومره میلاو او بل امریکا په خپله وایي چې موږ دومره وسله پرېښې ده او څلورمه خبره دا ده چې موږ دا لیدلی دي چې امریکا کله د یو ملک نه وځي نو هلته یو داسې
شتومرا چې موږ ته یادغه هغه پریدي چې هغه د علاقي ملکونه به پاغي سره لګ لګ تاو تریخواله وي کې پاتې شي نو دغه سیزم د دې د پاره پرې خوي دو دغه یو مقصد لکه زه ته یو مقصد باکه مچ د چین غزیدل واقع د دغه د پاره لکه تاسو سټېټمنټ دا دې بریګریډر صاحب چې د اجمل سویل صاحب خبره په خپل ځای باندې خو تاسو دا وایي چې لکه مونږ سټیل زمونږ چې کوم ریسرچ یا زمونږ چې کوم دغه دغه دا دی چې افغانستان کې ٹی ٹی پی ته یو ډېر ښه ماحول ورکړی شوی دی مے بی چې امارت اسلامي سره فزیکل سپورټ نه کوي کوم ته چې اشاره وکړه چېرې لکه تحمید بھائی ایز ا ریلیجیس سکالر چې د هغوی سره انټریکشن هم کړی دی خو بیا مونږ وایو چې لکه یو پرائمری سپورٹ نشته خو سیکنڈری سپورٹ کې دي لکه څنګه چې وایي چې افغانستان او پاکستان په ډیرو رشتو کې سره مضبوط دي سره یو ځای دي سره شریک دي هغه چې په ډیرو رشتو سره ککړ دي موږ وایو شریک دي نو دغه نمونه افغان طالبان او ٹی ٹی پی سره په ډیرو سيزونو کې شریک او ککړ دي شل کاله یو ځای دي شل کاله دغه کړی دی او د پاکستان نه کنډ آؤٹ شو ته ٹی ٹی پی د ٹی ٹی پی په توګه وایي چې یو داسې ټینګ راغې چې هغه بالکل دوی بیل کړو دوی بیل کړو نه غلاری چاری چې کمی دي هغه تعلق چې کم دی هغه تاګ را تک چې کم دی هغه صحیح چې استعمالول او څنګه کول هغه ټول حدودي شریک قدرونه دي بل افغان طالبانو خو هم دلته 50 کاله تیر کړي کنه دا خو هم پردي نه دي په دې معاشره کې دي نو هغه خو مونږ دغه وایي چې ګوره د افغانستان چې کوم موجوده حکومت دی دا وایي ته سفري دستاویزات د پاکستان نه ملاوي ده یا کوټه شورای کتله یا د پېښور شورای کتله دغه هم سمنګ باندې تورونه لګېدل دا غي نه علاوه تاسو وګورئ چې دا چې کوم دی ولې چې په دې کې یو ان لایټر خپل کې ناشو کنه موږ اکثر دا پښتانه چې خبره کو د کلو کې دی خپل کې ناشو لکه موږ دا هر څه کړیم دی او بیا سویل سب چې کوم وی انفراستراکچر موجود دی او موږ دا سي ایزیلی دا شی وس پاسان کو لکه اکراس دا بارډر ات لیست وی نیډ ټو شیر ایکوال ریسپانسیبিলিটি لکه دا یو شی په کار دی دا ډیر خاص سوال او رقمی دا چې دا منځ دی دا خبره دا ده چې هلته ختم شو او هلته امن شو او هلته اسلامي رشته ده هلته قوت دی هلته ګوانډیتوب دی هلته د پښتنو یو قسم له سره رشتې هم دي تګ را تګ هم دی یو بل باندې ډیپینډنټ ډېر نو ولې بیا دا سیز چې هلته ختم شو دلته ولې نه ختمي اوکې دمد یو خبره ده لکه دا یو خبره خو د اجمل سویل کافی حد پورې ٹھیک ده چې لکه یو انفراستراکچر د ټیرر په پاکستان کې وو او روزلی شوی وو یا زمونږ په سترګې پټې کړې وې خو سم هاو اټ واز دیر ایز اے پالیسی فورن پالیسی ایکسټینشن سم خلک وی چیر پاکستان یوز اٹ فار دین خو یو خبره ده وس مونږ چې کوم دی دا شی ټول ایکسټرنلایز کو لکه د دې هغه انټرنل یا د نننی چې کوم فیکټرز دي هغه مونږ چې کوم دی په دغه کې نه راولو په ډیبیټ کې نه راولو پاکستان بیانیه کې هغه نشته پاکستان ایکسکلوسیو بیانیه ده چې لکه دا بهر نه کیږي د افغانستان نه کیږي ګور حسن خان صاحب زه همیش په دې خبره کوم کنه په دې دغه شان پروګرامونو کې اکثر مونږ سره وخت ډیر زیات کم وي او نو په غیر سره صحیح ترجمانی او نکړی شي ګوره دا خبره د سویل صاحب سره زړه ډیر اختلاف کوم د ډیر احترام با وجود چیرې پاکستان کې د مخ کې نه ماحول مونږ خو پاکستان کې جاړو دا چې دا ماحول جوړ شوی د چا د وجنو دا خو د افغان جهاد د وجنو دلته جوړ شوی دا یونیورسيټي اپ نبراسکا دا کریکولم د صد وجن راغلی دا په نهم لسم کې دا سوره توبه سوره انفال د صد پاره دا زمون کیمپونه صد پاره دا افغان جهاد د پاره اوس دا اکدم ویل چې یاره دا د پاکستان ذاتی او مسله وو د اکثر دا دوانه ډیر تړلې دي دا د دوانو ریسپانسیبিলিটি دا ک دوانه یو د دینه په بل باندې ورړې دا مسله به کله هم حل نشي څنګه چې بریګیډیر سه بووی دا ډیر زیات تړلې رښتې دي په دې کې مینس کې ټیک شو او دا څنګه چې دوی وی چې اسلحه یاره ما ځکه چې څومره مشران سره ملو شو ما زما کوم ابزرویشن دی الله گواده زب ولې دغه کوم زما خپل ځانیز په دې شرح حصہ در شوی چې یاره چې کوم سینیئر لیډرشپ ته غوی دا نه غواړي چې دا شی زده شي خو دا یو حقیقت دی چې سیکنډ لیډرشپ ګوره په پاکستان کې مذهبي خلک او په افغانستان کې مذهبي خلک دا د جهاد په نوم باندې او دا چې د مذهب د تعبیر او تشریح په نوم سره دوی ډیر زیات پمپ کړی شوی دا یو معتدل تعبیر او تشریح نه و چې کوم وکړه د پاکستان جرنیل او پاکستان مولا
ما په خیال کې افغانستان کې هم بریګیر صاحب به بیا خبره کی هغه لګ الرټ شو افغانستان کې هم د دوه طبقو د دې بزنس نډیر خ نغه کړی دی دا ګوره په دې علاقه کې دا شوه دی دوانو طرف ته اوس ګوره زتا ته وایم دا سہیل زمنګ رور دی ته پته لګي په افغانستان کې دا یو ډیر عام د غیر چې سیکنډری کم قیادت ته هغه وی دا وی چې لګ مثلا د جهاد غ جذبه دوم رضیات ده چې امن هغه شان نه انځای کوي څنګه چې پکار دی یعنی دومره حد پورې یو شی تاکه انجکشن وی وی او دا زمون طرف تم شل کاله یو لکه ګوري او ماشوم د لسو کالو وو او شل کاله هغه په دیش کې تیر کړو هغه مل ظلمي په دی کې شو نو ګوره دا مسله چې دی دا دا په افهام او تفهیم سره او دا دومره ساده او سمپل نه چې په یو بل باندې ورړی ګوره دا غوی مشران چې دی په حد پورې راشي چې یره دا موږ نه غواړو چې دا سرزمین دی د پاکستان خلاف استعمال شي نو پاکستان د دوی سره په دې کې تعاونو کې یو بل سره کینی یو بل سره سیزونه شیر کی لګال ته کې موږ ته اغه دا مو چې یعنی یو سرکولر جاری شوی دی باقاعده چې کم کس دوی سره څه قسمه تعاونو کو امارت اسلامي خلکو ټي ټي پی سره نو موږ باوی ته باقاعده سزا ورکو نو پاکستان او دوی په کار دي چې په دې شیز باندې کینی خو دا سرکولر جاری کیږي ولې دا هم یو حقیقت دی چې کم لاندې خلک تي یار شل کاله یو ځای یو سیس باندې جنگیدلی یا بس څنګه د یو بل نه بالکل دا خو دا حقانی نتورک چې کوم مشر خپل سپیچ کې دا خبره وکړه بل خبره ده زما زما رهایی چې د نو دا د بیت الله محسود د وجه نشه بل خبره ده زه احسان من یم تحمید بھائی لګه مشهور یو شعر او بریګیر صاحب زو پدې کې له کمزور ما خوې هر ملک ملک ماست کې ملک خدای ماست لکم دا خو زمونږ موټو وکنه نو وسه غویم دک وی هر ملک ملک ماست کې ملک خدای ماست کنه جاد د پاره خو بیا بونډز نشته کنه او ګوره ما خپل دا غوینه دا ته پوسو کو چې تاسو څنګه د داعش خلاف سخت اکشن واغی د دوی خلاف تاسو ولې نه اخله نو تاسو ته پته لګي ایديالوژیکل دا دوانه ګروپونه په ډیرو سيزونو کې سیم دي د انټي ډیموکراسي ټیک شو دا رنگ چې د آئین او د دستور حواله سره چې کم دغه د دوانو په موقف کې یا چې کم دی نو ته نور اسلامي ملکونو کې د مظلوم حمایت وغیرہ په ډیرو سيزونو کې د دوی نظریات هغه تقریبا یو بل سره مل تاجل تاري نو د داعش په دغه کې وی کله هم ټي ټي پی نه دویم دا چې وی چې کله موږ د دوی خلاف یو سخت اکشن اخلو څنګه چې پاکستان مطالبه کوي نو موږ ځان ته یو دویم داعش تیارو د دوی اکس زمنګ مشرانو ته د دوی یو هانډیکپ مطلب یو دا د حقیقت هم دی په دې کې ګوره لکه دا یو حقیقت هم دی دا وی اکس شته دی هغه وی دغه کوي نو په کار دای زما خپل ځانی یعنی موږ ته چې کم بزینی مشرانو مې چې موږ په ډېر زیات کوششونو کوم ته د واحد حل هغه د خلکو چې د خلکو سره مذاکرات توشي د پاکستان موقع پای کې جدا دی خو به هر حال دا یو حقیقت دی چې پاکستان هغه وی کنه ډران د لاین چیرې لګ نو مذاکرات ما په خیال پدې کې بل دا چې د افغانستان چې کم مزاج ته ګوره هغه د خلک چې دی د جهاد په نوم باندې لګیا دی اول ته چې کم لاندې کسان یعنی ایون په افغانستان کې دا د زنانو تعلیم ته وګوره دا سہیل صاحب د خبرې گوا دی چې پنځه کم سل کسان به په امارت اسلامي کې دننه هغه د دې قائل دی خو دا پنځه کسان صرف د دې وجه نه چې دا لاندې زمونږ د خلک په دې ډېر زیات سختي چې موږ د شریعت د پاره اسلامي نظام د پاره قرباني ورکړو ملت خزر سہیل صاحب لکه دا لکه ډسکشن خو رواني افغانستان نه پاکستان بلیم کیږي پاکستان نه افغانستان بلیم کیږي ویر از هغه انګریزی کې چونکې ویر از د ریالټی دا حقیقت څنګه دی که تاسو خپله ایز ریسرچ سکالر چې تاسو خبره وکړئ چیرې دې خبرې ته لکه موږ دوی کنه د یو فاصلې نه ورته وګورئ تاسو لکه یو ار وی دې ټایم کې تاسو د دې خطې نه بهر یې د دغه ځای نه چې ورته وګورئ نو بیا د دې دغه په تاسو څه کوئ یو ابجکټیو انالیسس چیرې هاو ټو ایڈریس اټ کنه ابجکټیولی ګوره زه دا خبر کوم چې دغه کومه زه خبره په دې حواله باندې کول غواړم د زما نظریه چې کوم یو دی دا پر بنیاد یا پر اساس د زما هغه کومه زده کړه چې په دوو یونیورسټیانو کې کړې دي چې په میریلند یونیورسټي کې او په څنګ کې په لایډن یونیورسټي کې چې دواړو نه ما پی ایچ ډی اخیستې په خپله رادیکلایزیشن او ډی رادیکلایزیشن په اکلا باندې نو زما خبره دا ده چې دغه کوم ستونزه چې په افغانستان او پاکستان کې روانه ده دا بیرته ربط لري د رادیکالیزم په پروسس پورې
لکه دوستان ما که ورته اشاره وکړل زما په اند باندې دا یو پروسس ده لکه چې دا پروسس اې دینه شروع کیږي چې یو کس فرضاً څنګه یو رادیکل کانسپټ ته وردانګي دا اول هغه ده بیا هغه هغه ګروپ سره جوین کوي دا دوامه مرحله ده دریمه مرحله دا ده چې دا هغه انډاکټرینیشن کیږي دا څلورمه مرحله ده پنځمه مرحله کې دا به داسې کیږي چې په دغه کله انډاکټرینیشن او وروسته دی هغه اکستریم والیوز یا ورژن چې کوم یو دا به اکسپټ کوي او په شپږم اړخ کې یا فیس کې دا به د دغه اکستریم ورژن دپاره دا پرکټیکل ګامونه اخلي یعنی پرکټیکل ګامونه هغه تروریزم یا مسلحانه جهاد چې دا دوستانو ته جهاد وایي زما په اند باندې دا دا هر هغه څه چې په د نان سټیټ کې یي یو سټیټ اورګنایزیشنز چې کوم یو دي چې دولتونه دي یا د پاکستان دولت یا د افغانستان دولت یا هر دولت دا سټیټ اورګنایزیشن چې هغه دولت ده هغه پولیس ده هغه آرمی ده او دا یو نان سټیټ آرمډ ګروپس چې کوم یو دي چې هغوی که مبارزه کوي د یو سیاسي هدف دپاره دا تروریزم ده که دا په افغانستان کې پخوا جهاد په نامه باندې او دا تروریزم و او که پاکستان دې سره مرسته هم کړې ده د جهاد په خاطر باندې دا تروریزم و د تروریزم سټیټ سپانسر تروریزم و چې دوی په افغانستان کې وکړ که دوی هر څه نوم ورته ورکړي اوس راغلو چې کله دغه پروسس چې کله شروع شو دې پروسس په دریو اړخونو باندې سرته رسېږي یو دغه د انفارمیشن ګاپ چې کوم یو ده لکه چې خلکو سره دومره تعلیم او هغه نوي وړتیا نوي دغه تروریست اورګنایزیشن چې کوم یو دی یا رادیکل اورګنایزیشن چې کوم یو دی په اسانۍ سره دوی کولی شي چې ښکار کړي ځکه چې د خلکو تعلیمي سطحه دونه نه وي معلومات دومره ورسره نه وي چې دغه زموږ یا دغه کوم کس چې کوم یو ده دا موږ ته څه وایي دا دی په اسانه سره د ګروپ ته ځي بیا د دې په دې نه وروسته چې دې ګروپ کې جوین کړو بیا این ګروپ چې کوم یو ده کنفرمیشن که دې غواړي په ګروپ کې پاتې شي باید دغه د ګروپ اصول مراعات کړي بیا دریم اړخ په دې کې دا ده چې هغه کنفرمیشن اړخ چې کوم یو ده کله دې ګروپ مشر چې کوم یو ده هغه د احادیثو پر اساس باندې د قرآن پر اساس باندې د هغې غلط ترجمه د هغې غلط تفسیر اجمل زين دا خو لکه تاسو چې ځانو دا پیورلی اکیډمیک اپروچ ته کنه لکه بالکل سټیپ بای سټیپ تاسو ځانو دا خو اکیډمیک خو لکه دا سيزونه بیا په سوسایټي کې چې کوم دی پریکټیکلی دا بیا هغه شانتي نه دغه کیږي زه دا به مکه چره تاسو شارټ زکه چې مونږه بریک باندې بوزو شارټ دارا تو وای چې اره ریالایزیشن خدا په کار نه دی چې اره دوانه طرف لمبه اکسپټ کی چې اره لکه دا سيزونه شوي دي وست کم دے آغا طرف تا دی مخک دے طرف تا ہو نہ منگا گٹا ہو کلا چھے کلا دے طرف تا ہو نہ بدوی گٹا ہو کی چھے وست اخوا دی دا سی ہو لکا شارٹ انسرز پا کار دیو تا جی زما شارٹ انسر دا دا چھے دوڑا ارخونا پا دے باندے قانے دی چھے رادیکالیزیشن چھے کم یو دا دا د دې خطې د پاره د صلح او د امان د پاره دموکراسي اگر چې طالبان په دموکراسي باندې باور نه لري خو پر انتخابات یا نور دغه غختلي اصول اساسات ته یو خند دې په وړاندې باندې څه کول پکې دوه دولتونو د پاره دې باندې امانا پکار ده چې څنګه دغه رادیکلایزیشن پروسس ته دې ډی رادیکلایزیشن پروسس شروع کړي دا ډی رادیکلایزیشن په سټیټ لیول باندې بالکل چې موږ څنګه وشو کولای چې الټرناتیو وړاندې کړو څنګه چې دا جهادي کوم هغه چې دي حلقات چې دي دوی ځان ته راجذب کړي دي په کوم شیانو ورته ویلي چې موږ به څه څه شی درکوو موږ به فرضاً مدینې فاضله به درته درکوو موږ به فرضاً جنت به درته درکوو دا درکوو دا درکوو دا درکوو دوی دي ته ورغلي نو اوس دولتونو ته پکار دا ده چې دوی ته بیرته څنګه ډی راډیکلایز کړي ورته الټرناتیو ورکړي چې هغوی صحیح ده څه داسې خامخا لکه د جنت متبادل به ورته پکار وي چې یاره غوته دهبرګډر صاحب یو خبره ده دغه وې تحمید جان چې کړه د کابل تلاړو د طالبانو مشرانو سره کشرانو سره دی او خبره وکړه چې هغه ته احساس دی چې دا هغه د لاندې طبقه چې کومه ده فوټ سولجرز وو ته وایي یا د طالبان هغه دومره ریډیکلایز دي چې هغه ته د امن مزه نه ورکي ما په خیال تاسو دا ټکی استعمال کړه د امن د ماحول له مزه نه ورکي او هغه وایي چې مونږ ته ځای ښایي چې یاره لکه مونږ نو پاکستان زه نه در کلوزست دغه چې دی لکه یا ایران دی ترکمنستان د خلک پاکستان ته خدای چې د ماحول متوي دغه دی بل خبر ال تکم دا چیلنج دی
ګوره جی پاکستان کې هم دا چیلنج دی دا کم ریډیکل انوایرمنٹ چې کم دی دا د دې لپاره فرټایل دی لکه څنګه چې مونږ د اچ را دا خبره کو یا د چیف جسټس دا 13 ورځ خبره کیږي دلته کې چې کم دی ته ډیبیټ اوپن ډیبیټ هم نشي کوي ته خبرې نشي کولی په دې باندې خبره کوي چې لکه څنګه پاکستان بس هاو کین اټس پاکستان کم پارٹ پلے کی چیر کم از کم خپل سائیڈ خلا کسی کیور کی کنا دمی نه پس چیگران کا تنکو پروگرام کی واری بیا ہر کلے یہ برگڑے سے ہم تاکہ پختن ادا چیر کم کار مو کڑو ویدا لکا دا کارپیٹ رول آؤٹ کڑو کنا دا وس رول واپس سوی وطا رول بیک کے جی نا دا خو پکار وی لیکن سومرا چی جنگ وقت خستے وی شل کالا خو ناٹو او دا غین اولان دی دس کالا سوویت یونین تیر کڑو نا دا دیرش کالا خو بلکل پا جنگ حالت او دا غینا پس هم جنگ او کلا مجاید جنگ دل او کلا بیا پکی طالبان بلان دی روز تا نو مطلب چې دا سوالیخ کالا پا دغی کی تیر اوز کمانگا اکسپیکٹ کو یا دا تاثر یا دا دغرا کاغو چی ارا پا دو کالا کی ادری کالا کی دی خلق بلکل پا خپل زکین او بلکل توپای دی واچه او حجل دی روان چه او تسبیح دی روالی دغه ګران کار دی هغه ټوپک خو سره دی دا دوګی نه دی کوس کړی نو خو مونږ په ایجوکیشن کې ریفارم ته خیال دی نه زمونږ په مدرسه سیستم کې ریفارم ته خیال دی نه زمونږ په پولیټیکل سیستم ته وګوره جی پولیټیکل سیستم زمونږ سونه هر یو کس کوم دی د اسلام جنډه او چاته کړی د چیر زم مدینه ریاست جوړم بلوی زبل جوړم دې مطلب د اسلام دغه خبره نه کوم دی پولیټیکل اسلام چې لکه اسلام د پولیټیکل دغه د پاره استعمال کیږي تاسو بالکل مونږ په سرکلز کې روان یو او مغه سرکل کې څه کتابي ګو نو ووټر سره دا دغه احساس شته او نی لیډر سره دا احساس شته نو چې کله احساس نه وي نو به ضروري خبره چې دا ریټ الیز ریټ الیز او بلایند الیز وي پاره کې منډي دي بلایند الیز او بلایند الیز به ما خبره دا ده چې تر څو پوری د اسلام تعلق ته یا ریډیکلایزیشن لکه څنګه چې اجمل سے بوته اشاره وکړه خبر ادا ده چې په یو ملک باندې الغا روشي نو دا غوی د کاونټر د پاره غا اکوپیشن ختمولو د پاره سو بیانیا خو به تر اخلي هغه بیانیا چې تاسو رډیلی اویلیبل یا ستا د ریلیجن دا یا ستا د ملک دا یا ستا سو بیانیا چې دا هغه به تر وړاندې کې په دې خطه کې چې کومه ده دغه بیانیا وا تاسو وګورئ په یوکرین کې څه کې کومه بیانیا ده په دغه کې په غزه کې څه کې کومه بیانیا ده نو دا بیانیا خو نن سبا چې کوم جنگ دې هغه کو وار اف نریټیوز چلیږي بل درې ما خبره ده په دې کې کول غواړم چې تحمید صاحب ها ودا لګه سانول غواړي چې دا مونږ ته مسله ده تحمید صاحب چې کوم خبره وکړه زه دا منم چې لاندې کوم د دوی خلک دي لاندې تیر باندې چې دوی سره مورچو کې یا په دغه کې پاتې شوی دي ټي ټي پی سره اغوی وای چې دا مبارک جهاد و شروع شو چې کوم د پاکستان خلاف یا په دغه ده بل ترې ما خبره تاسو موري دي او ډیر باسه بل ته موږ دلته کې د ترکیه غ جهاد والا ډرامې موري نو هم تقف په دغه سره بل تاسو هم ډیر په دې بحث کې راغلی اے چې افغانستان مرګورو سره موږ په میډیا کې کمی خبرې کوو او دا وای چې څومره څېړنکار دي کاغه د طالب ته طرف دی کاغه عام شهري دی کاغه هر یو طرف ته دی اغوی دا خبره کوي مطلب مسلسل سره تسلسل سره او دا سٹیٹ میڈیا د افغانستان کې کاغه تلو دی او کا شمشاد دی او کابل دی چې اغوی وای دا زمونږه خیتا ده دل تپاشت کې ده ګوره جی کابل کې چې کم خلک ته ګوره دا غوی مجبورې ډېری دي کنه جی کم خلک چې جنگيږي نو دوی پاکستان د پنجاب نه آزادای او دلتا اسلامي نظام راولي او پښتون غلام دی هغه تخلاصای دغه ما خبره غوی دا کوي چې دا څه کوي دا خکای مطلب دې دې ته خوای اغه لکه ګوره جی یو مونږ به دې څه ګورو په دې چې اوس مونږ په میډیا لګایو مونږ خبرې نه کوو لیکن دا اغه خبره چې دا وی سٹیټ میډیا پورا کنټرول دی او دا غیر مباشر قسمه او دې خبرې او کابل کې نه هغه مشکل ګوره کابل کې چې کوم میډیا دا یا کابل کې چې مونږ له لګ د هغوی لکه اغه ټایم اند سپیس به مونږ له خیال ساتو چې الته کې تاسو هم یې نو اول ته کم پاتې شوی دی هغه ګوره د سروایول مینر جز کړي چې غلطه وې ما خو لکه مونږ ته داسې ښکاری چې هغه لبه مونږ دغه سپیس ورکو چې خیر دی هغه هغه خبرو کې کم چې الته کې ناس تو خلکو ته خیر لګي ځکه که دغه ټي ټي پی د سروز د مونږ دلته کې ناس خدای مکو بار ټي ټي پی والا ګرځي نو ولې یا ما او تا چې کم دی مونږ هم سوي چې بس لمبې جان دی پسې جهان دی خو لکه زه ماغه خیر هغه یو خبره ده اوس لکه اجمل بھائی مونږ سره ناستې به زمونږ سره نورم دا غوي لیډرشپ کوم دا وای کاونټر نریټیو دا چې دایش پاکستان سپورټ کوي
ګپ لګي خیر دی دا د مې یو خبره تکوم او رازو دې من دغه لا او دا به اجمل به نم خبره کوم دا میگافون پاکستان چې دا کوم پالیسی دا چې یوزوالي کمیونیکیشن وای میگافون کې لاؤډ سپیکر باندې استعمالي چې کابل دا دا دی ایشو باندې دوی مخکم امارت اسلامي خپو چې پاکستان په یو ان کې یا انټرنیشنل فورم باندې زمونږ خلاف یو دغه کې یو دا مونږ ته ډیر زیات تکلیف راکړي اگر چې مونږ انټرنیشنل دغه خیال نه ساتو خو بیا هم ساتي دغه دی نو تاسو وای پاکستان گو ټو د انټرنیشنل بیا هغه چې کوم دی پبلیکلی چې حالانکه دوی سره خبره کیدی شي ګوره دې حوالے سره خو به زه یو دا خبره وکړم چې د پاکستان خپل تکلیفونه دي او د هغې دپاره چې کوم دوی کوششونه کوي لکه څنګه چې اجمل به وایي چې یاره پاکستان اوس که موږ صرف د بارډر د سپاکولو او د هغې کوشش کوو نو اول زه راپاسم بیا بل راپاسي چې یاره داسې مه کوې او داسې مه کوې او دا سختی دی پاکستان ته دا مشکل هم دی خو د پاکستان یو مسله چې تاسو کوم وایي د کمیونیکیشن دا مسله شته او زه دا وایم چې یاره په پاکستان کې بریګیډیر صاحب هم ناست دی افغان شناسی او د افغان په مزاج پویدل دا خلک ډیر زیات کم دی دا خبره زنه د میډیا پورم باندې دا خبره کوم چې چلس پاکستانی او پنځه پکې افغان خاص لکه کابل کې یو سړی وای چې قندار کې کس خبره کوي نو تاسو لګ لایټ موډ کې الی ځکه چې قندار او هلمند داسې دی او کابل او داسې دی بیا ته هرات ته لاړ شه بیا یو بالکل جدا خلک دا ته ملاویږي مزار ته تلاړ شه نو ګوره د ځینې خلکو خپل یو مزاج بریګیډیر صاحب ته وایم چې افغانانو سره کله د هغوی په چینل باندې لګې نو هغوی لږ سپیس خیر دی بل خبره کوم بل خبره اسن خان صاحب که پرس که زه د یو افغان ورور سره په میډیا چینل ناست یم او ما ته کنځل وکړي او زه هم ورته کنځل وکړم خو بالکل یا اما سره تیز لاړ شي او زه هم ورسره تیز زه کنځل به ته لرې کړو اما سره تیز لاړ شي او زه هم تیز لاړ شم نو په دې کې ملامته زیم ځکه چې هغه دېرش کاله او څلوېښت کاله په جنګ کې تیر کړي دي او زه په امن کې ما تیر کړي نو زه به حوصله بلند ساتم زه به صبر زیات کوم نو پاکستان دې دې حواله سره انټرنل د اعتماد فضا جوړه کی او زه یو زما غونتې کس سره چې د هغوی یو دومره اهم کسان چې هغې کې منسټر وي هغې کې د هغوی سپوک پرسن دی هغې کې د هغوی دا وایي چې یار موږ دا مسله نه غواړو چې زموږ د طرف نه یو پټاخم په پاکستان وشي دا خبره کوي نو پکار دی چې په دې اعتماد لاړ شي دې له میکانیزم جوړ شي د میډیا باندې دا بل خبره ده پاکستان الډی لاس د بس کنه چې کله دا شل کاله جمهوریت وو کنه خو موږ ته وای جمهوریت او سیستم د الیکشن او دغه پکې پاره کې چې پاکستان سره ما په خیال ډېر وزه ګولډن اپورتونټی چیرې ټو پلی د بال وذ کابل انسټډ اف دا وې سره مخالف تل کابل سره ته دغه پکاره یو اپورتونټی و ان هین سایډ دا زما ویو دی مې بي چې زه یو خبره کوم لکه موږ د مرګری ډی ریډیکلایزیشن خبره وکړه ګوره دغه ټرمینالوجیز دي زه اکثر دا خبره کوم دلته موږ سپیر صاحب ته یو ځل ورلو نو زمونږ یو ملګري ورته یو بوک ورکه ورته وي یاره دې سردار صاحب ته سردار صاحب دې کې دا دي او دې کې دا دي نو سپیر صاحب ډېر تحمل سره خبرو کوي یو دلته یو بل محقق هم یو کتاب راوړی وایي کې لیکلی وو چې یاره ټررزم او ټررسټ او پلان او ټیمکا اوس یو سړی یو سیس ته بالکل مقدس جهاد وایي او تو ته ټررزم وایي او هغه ته بیا ته وایي زما دا خبره ومنه به تاته وایي زما دا خبره ومنه لکه په افغانستان کې دې ټیم کې دا سوچ کول چې ډی ریډیکلایزیشن به وشي دې مطلب دا یې چې تا وایي ته چې تاسو هم جهاد پرېږدئ او دا هغه پوزیشن څه دی وایي ما په جهاد باندې ټولې دنیا ته شکست ورکړی چې ته اسې بیسا غلام یې ټول اسلامي ملکونه غلام دي دا یو د جهاد برکت او یار سوچ ته لګو ګوره بل خبره دا ده اجمل صاحب لکه دا تحمید جان چې کومه خبره وکړه لکه دې خپل باندې هم یو ریسرچ سکالر دی او د جامع ازهر نه چې کوم دی دا ګریجویټ دی جی مصر قاهره کې ها هغه نه دی ګریجویټ دی دوی دا خبره چې ګوره مونږه کم انوایرمنټ کې گیم کو نو مونږه لپاره کار دي چې هغه انوایرمنټ مونږه او پی جنو چې هغه کې به دا ټرمز به کم استعمالو لکه وس زدل تک ناسم زموې ما یاره افغان جهاد نو افغان فس اوس دا یو پولیټیکل یو خلق وی خلک دا مونږه یونیورسل اپلیکیشن د دې نشو کولې دا سی بیا خاص کر دا ډی ریډیکلایزیشن ریډیکلایزیشن جهاد انټی جهاد وغیرہ چې دي دا سی زونه سیلیبل نه دي د مارکیټ کې وس دې ماحول کې چې مونږه کار کوو پاکستان او افغانستان چې دا کامن تھریډ چې کم دی دا چیلنج چې کم دی دا فیس کوي
نو سد داسی سزونا زکه یو خو ویسترن ایدئولوژی چې کم دی دا غنه خو منګا او تاسو لا کړي زیات زکه چې زیات ریسرچ عملته شوی زیات انفلوئنس منګا دا غنه یو لوکل دغه منګا څنګه جنریټ کوي شو چیر دا ایڈریس منګا په لوکل علاج رو باسو جی ز څو مسائل ته اشاره کول غواړم یو دا چې موږ په انټرنیشنل سټیج باندې چې دا کوم ستونزه چې په افغانستان او پاکستان کې روانه ده په انټرنیشنل سټیج باندې دا مطرح کوو داس ما په ان باندې زیات لار د حل نشي وستلای ځکه چې موږ دا کله چې دا کانفلیکس چې کوم یو دی دا موږ په دریو برخو باندې تقسیموو یو ته ګلوبل کانفلیکټ وای بل ته انټر سټیټ کانفلیکټ وای بل ته لوکل کانفلیکټ وای دا ګلوبل کانفلیکټ چې کوم یو دا کدی امریکای او د چین سره مقابله روان شي د ګلوبل کانفلیکټ باندې بدلیږي دا ټول دنیا باندې تاثیر پرې باسي او کچرته د انټر سټیټ یا د دوو سټیټونو په منځ کې جګړه یا کانفلیکټ باندې کم کولای شي چې په نړیوال مارکیټونو کې او په نړیوال بازار کې ستونزې راولاړې کی نو د دې لپاره توجه اکثره هیوادونه کوي چې دغه مخنیوي وکړي یو پات شو د لوکل کانفلیکټ چې کوم یو ده دا هیڅ نو تاثیرات په نړیواله کچه باندې په اته په سیمه ییزه کچه باندې نه راوړي نو پر همدې اساس باندې اقوام متحده چې کوم یو ده چې په هغه کې هغه غختلي هیوادونه لکه متحده ایالات او برتانیا شو فرانسه شو دا دې لپاره هیڅ انټرست نه لري چې نن په پاکستان کې څه تیریږي او نن په افغانستان کې څه تیریږي نو دا د ثریټ په اساس باندې موږ دوه نوع ثریټس لرو یو فار ثریټ sort of way but the near threats way the متحده ایالات د پاره یا د یورپ د پاره دا far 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 away threats دي چې د پاره مهم نه دي دا وی د پاره هغه شی مهم ده چې هغه near threats ده بلکې د پاکستان او د افغانستان د پاره دا far threats نه دي دا near threats ده ا دې د پاره مقابله کول په کار دي او څنګه په کار دا دي چې د دې ډیر زیات ستونزمنه په دې دا چې په خوا وخت کې چې کوم یو غا فزیکل ترانسفورمیشن چې کېده دا تاګورا تک چې کېده دا مخکې زمونږ دوست دا خبرو چې موږ به د سرحدات یا د پوله وبندو زه وایم چې په پوله باندې ورول باندې هیڅ اقدام نه کېږي مخنیوي نه کېږي ځکه چې په اوسنی وخت کې موږ یو شی لرو په نامه د سایبر تروریزم چې د سایبر د لارې نه د انټرنیټ د لارې نه او د سوشل میډیا د لارې نه رادیکلایزیشن هم کیږي د هغه جلب او جذب کیږي ځان آماده کولم کیږي دا وس ډارک نیټ ته لاشه زکه زه دا دا ما د ریسرچ برخه ده په ډارک نیټ کې دا پراتی دي چې ته څنګه بوم جوړ کی او کم مواد د بوم نه ته استفاده وکي او په کم لابراتوار کې دا جوړ کی او څنګه دا بوم کولای شي چې څومره تخریبات او دا مواد په آزاد بازارونو کې خرڅول کیږي تا غږ نه څنګه تر لاسه کی یم دا شیان په ډارک نیټ کې پراتی دي او ار سړی کولای شي د لاسرسي پیدا کی او د دې په څنګ کې هغه کم رادیکلایزیشن کم اوچې دي دو اٹ یور سلف په نامه دي دو اٹ یور سلف دا د اسلامک سټیټ یو خاص پلیټ فارم د په ډاټ نت کې نو زه دا وایم دا مخکې خبره دا وکړه چې مونږه باید ریفورمز من سره ول چې زمون کاونټر ټریزم ستراتیجی چې کوم یو او کاونټر سټراکچر چې کوم یو هغه د اولد سکول دي د اوسنی د لپاره مونږه څنګه کوڅ چې په سایبر سکیورټی برخه کې داسې موانی ما سره چې د رادیکلایزیشن په انټرنیټ کې او په سوشل میډیا کې دغه مخنیوي وکړو چې دا سوسایټي بالکل او برګر صاحب دې یو خبره ده شارټ زموږ سره اصل کې وخت ختم دی خو پاکستان الریډي د سایبر سایټ باندې کته ګوره زمونږ چې انټرنلی کوم مسائل دي خاص کر د وې سوشل میډیا از بینګ یوز لکه دې ټیم کې مونږه ما په خپل ټوئیټر باندې فیسبوک باندې مسلې راځي زمونږه نو لکه د کلوزر اپ سمثینګ چې کم دی دا نه داغه په دغه باندې خبره شارټ غونټه کې چرس اټنشن دغه طرف ته مونږ روان دی کنه دی ځکه چې اوس اصل شی د فزیکل نه سایبر ته تللی او هایبرید واک مونږ بار بار وای او دا خو په زمونږ سکیورټي فورث جنریشن کو فیفث جنریشن دوه فیفث جنریشن چې دا زمونږ کیلکولس کې دی سکیورټي کیلکولس کې او باقاعده دغه خدا دومره واسطه او دومره تکلیف دی دی او بل دا د دې لپاره داسې میکانیزم په لکه څنګه چې دا څومره وړاندې کیږي د دې زمونږ عمر چې کم دی واته کال دی خدا یو چې کم دی دا ټول دی ته ایکسپوز دی اغه سحر غرما ماقام د شپې پوری په دې باندې لګی دی او هغه ته 85% فیک نیوز دی غلط پروپاګاندا دی اغه د برتانیې او د یورپ نه جنکه چې کوم دي داعش لذیبی یره وی لکه مونږه دغه دغه کو کنه یو خدا سیز دی چې دا کنټرول کول دا ډیر ضروری دی اغه د پیرنټس ذمہ واریم دا معاشري ذمہ واریم دا حکومت ذمہ واریم دا
او بل انټرنیشنل چې کوم دا ریډیکلایزیشن دوی وای دا غوی هم زمواري ده په دې چې غوی دا پلیټ فارم ورکړی دی بل دویمه خبره دا ده چې موږ په بریګیډیر صاحب لګاته چې دا چا زمواري نه ده بیا نو دا دومره کسانو چې دغه خپل خپل زیبانه ده دا خپل یو وسیله بل خبره دا ده چې موږ چې دواړه طرف ته ګورو کنه نو په کار ده چې پازیټیو خبرې زمونږ په میډیا زمونږ د خلکو ترمنځ او په دې سیس باندې کیږي په نسبت د تاو تریخوالي او یو بل نه خیر هغه نو بر یو کین کن نه کنټرول لاست کمنټس دا موږ نه شو کنټرول کولای میډیا باندې اوس کس خبرې کوي یا د سپای خو دغه ده چې مذهبي ساید نه لکه د دې باندې تاسو غواړئ چې وسم موږ دغه پلیټ فارم استعمالوي شو په دې دغه کولو کې انوایرمنت ډیر ډیر کړئ سنحال صاحب زمونږ د لپاره پریسیډنټ شته دي مثالونه شته دي انډونیشیا مثال راواله او یو بل نسرونه کټ کول د اسلام په نوم نن ور شالته کې د اسلام چې کوم تعبیر دی او هغه چې کوم د پولیټیکل اسلام نه سوشل اسلام ته رالل دا یو لوی چینج دی زمونږ مخې ته پروت دی داسې بلا دنیا زمونږ مخې ته نه پولیټیکل اسلام از ا ډینجرس او د ټولو نه بنیادی شی چې دی نو هغه هم دغه دی چې د اسلام کوم تعبیر او تشریح دی دا چې تر څو مونږه صحیح کړي نه وي اعتدال پسند دي تمیر اوسه د اسلام چې کوم صحیح دغه ګوره یو څه سره ملو شي هغه غون قران او حدیث صرف جهاد کې دغه کړي بلکې څه شي ملو شي هغه صرف ټول قران او حدیث کوم نه وي یو ماډرن سیس کې دغه کړي ولی موږ د خپل دلچسپي سيزونو د قران او حدیث څه زما وخت نو هغه ماده بګي ډیر مننه ته می جان وخت موږ سره بخنه غواړم ختم بګری صاحب تاسو ډیر مننه اجمل سهیل صاحب تاسو ډیر مننه پروګرام کې موږ سره شرکت وکړو ګرانو کتونکو بنیادی خبره دا چې دا یو کامن تھریټ دی د خطې ته دی او دا به په میچولی په ځای د دې چې لکه لاؤډ سپیکنګ یا د یو بل خلاف فورمز کې خبرو په ځای باندې زه دا خبره کوم چې په کار دا دی چې دا اسلام آباد او کابل دې دوه ځایونو کې چې دی دا شی ډسکس شي یو بل سره بیهایند د ډورس چوته وي یا د دروازې شاته په دې باندې ډسکشن په کار دی یو بل نقطه نظر چې کوم دی هغه په کار دی چې دا غیر ریسپیکټ مو شي او هغه باندې عمل مو شي اجازه غواړو الله پامان